بسم الله الرحمن الرحیم جرسه دا پرابرټی آنلاین سره پختونخوا ټایم دا طرف نه حاضرې ما اجازه لري ما بالکل چې په موټر ریسینګ راکوشه د پیښور نه او اسلام آباد ته خېږي پر پیښور نه سینګ راکوشه د غلطي او غټ ګډ لګېدلې ورو غټ پروجیکټ دی هغه سره دا د هغه بونډریوال له هغه سره دیوال په دیوال جدا زین نه تخیو دلته موږ سره یو 20 مالونه برابر بلکې 20 مال دی پلاټ راغلی دی او ارګر کې دلته 2.5 لک روپیا څوک مال لوي او څوک سره ټوي څوک سره وي هغه سټي بم د توخه مچا کومه کټه سوسایټي جوړه دا هغه سوسایټي ده دا د هغه دیوالونه و غیره داس پروجیکټ تاسو کته شي هغه سوسایټي کې چون کې دې ټیم کې کارونه ولار دی په خلکو دا د هغه شاته بالکل دازې دی دیوال په دیوال او مستقبل کې کیدی شو ما هغه سوسایټي د نوام لی د انویسټمنت لپاره هم یو بهترین ځای څنګه مې بجلی کته شي ترانسفارمر بجلی هر څه لګیدلې په موټر باندې چې کله څنګه راکوشه نو دا غلطي او بورډ لګېدلې دي هزر کلی نوم باندې په دا هزر کلی کې جناب زما کې هودل ډېر سره دی خو د دې لک کم دا کس چې دی خرسي نو دی باقاعده یو هو پاک ساک دی ورکی انتقال د یوې ګوتې دانا چې شاملاتي انتقال درکې د موقع انتقال درکې د کورونا آبادې تسمامر دا جناب کتی شي دې سره بالکل جوخ جناب چې دلته راشي نو دا اباده پریمینس کی جناب بالکل دا پلاٹ ته 20 مالی او نیمه مالو سره ایکسترا ده خو به 20 مالو به درکې دا پلاٹ ته جی دا ګیر ساتي را تاسو ګور دی دا بنیادو ګورن دا سره فور جناب ده اور دی د دې 2 لک روپے وای جناب ها دام کی دی شي که خزه کی چرته شوک مارچا ورکې هغه مغشتي شي دا غی نه علاوه سګاری ماړي خوند کی وی د مارکیټ مطابق نو هغه مغشتي شو دی اور 20 مالې پلاټ 2 لک روپے مالو وای دل تیل ګر کې څوک 2.5 لک وای چې صحیح انتقال درکې څوک سوې خود ده ریټم کلیر مالک نمبر او پیډاری کچو څو خود کمیشن نه پاک ته غلطې مالې ته پکې نشته 2 نمبر پکې نشته بل ته می دام وای چې تاسو پکې ډایرک راتلې شه او پدې کې زګاډي مارچا یا چې تبل ځای کې پلاټ یو ځای بل ځای سره نو هغه په مارچا کې غشتي شو ځکه چې یو سړی وای چې راځه دا ځایلم نو دا شل مالې په شل په شل لم نو او که سړی لس مالې لینو لس نه هم در کولی شي کورونو مې اندي بهترین لوکیشن دی بیم د توایو د پیښور نه چې کله راکوځيږي 400 کې هغه ګاډي ګټا شوې نه زه تر لیک زوم کوم دا ګاډي ګټا شوې نه دا چې کوم دی دا جناب دا د پیښور نه 400 ته راکم ګاډي راګوځيږي په د موټر وې خلک کې دغه ځای دی او بالکل لاغي په خلک کې جناب دا پلاټینګ دی او دا چې کوم دی یو پلاټ ته یو کسر او دا خرسي دلته پلاټونه هډیر خلک خرسي ریټونه هم ډیر ځات خلکو لګولې مختلف قسمه خود دې د یو خود دې کس ذمہاري زکالو چې انتقال د موقع لري بل دو نمبر پکې نشته پاک ساک مارچم پکې لري ګاډم پکې لري زم پکې لري نیمه پیسې مثال یو سړی وي ور کوم نیمه کې سزا ور کوم بالکل غشتي شي نیمه پیسې ور کې ګاډي وغیرہ ور کې بالکل ور کولی شي 10 10 مالې ته نوم خرسي سدا پاسا 20 مالې لري لکه 20 مالې او 20 نیمه لکه شلنی میمال لیدی جناب نو بالکل رابطه کولی شه نمبر په د مالک چو